د افغان تلویزیون درنو لیدونکو سلامونه نیکه له د سپینو خبرو خبرونه ته خیر اغلاست. دا ځل درماندان لاستاز سره د سولې او خی حکومتداري په اړه څرګندونه لرو چې دوی په دې برخه کې څه لاسته راوړنې لري. اوس مهال افغان حکومت د سولې په اړه یوه شورا لري چې دې شورا هم تر دې مهاله حتی د مذاکره یا د خبرو اترو لپاره هم زمینه نه ده مساعده کړې. غواړو همدا موضوع خپلو درنو مېلمنو سره تر بحث لاندې ونیسو. له موږ سره په خبرونه کې مېلمانه دي نصیر ویاړ د جنرال عبدالرحیم وردګ د کمپاین ویانت، جنرال حیګل سلیمان خیل د سیاسي او پوځي چارو کارپو، میاګل خالد د پوهنتون استاد. خبرونه ته ښه راغلاست. ښاغلی ویاړ، لومړی که تاسو خپل ارزونه ووایاست په دې باندې چې سوله څه ډول رامنځته کیدای شي او د تاسو طرحه د سولې لپاره څه ده، دغه میکانیزم ته چې افغان حکومت یې اوس مهال په لاس کې لري دې ته به دوام ورکړي که نه نورې طرحه هم شته بل پلان به آمده شي؟ بله، با عرض سلام به شما و به مهمانای عزیز و بیننده هایی که ما را تماشا میکنن، اول اجازه بدید که ما موقف خود را آن چیزی که ما معتقد به این هستیم که بارها از طریق رسانه ها ذکر کردیم که انتخابات به عنوان یک فرایند ملی و جزء از نظام های دموکراتیک و مردم سالار به شمار میره که این بار مردم افغانستان تصمیم گرفتن که زعیم خود را با تفنگ نه بل با یک رویکرد تازه سیاسی وارد فاز رقابتی بسازد که ماهیت این موضوع خیلی امیدوار کننده هست و ما هم خیلی بدید قدر به این موضوع مینگریم. بحث ای که ما در مورد سال چی راهکارها و چی طرحهایی را داریم، شما ببینید که امان تاریک در گفته هایتان اشاره کردید شورای عالی صلح افغانستان یک شورای بوده که بیشتر یک کتله عظیمی از افراد در اونجا تجمع کردن و بیشترین اونا تلاش کردن که خواسته های شخصی خود را اونا بیشتر مطرح بکنن و به خاطر تداوم قدرتشان و به خاطر زراندوزی های شخصیشان کارهای خود را به پیش ببرن که سالانه بدون معاشی که به اینا پرداخته میشه 3 میلیون دلار تنها مخارج بیرونی از اینا میشه. بحث میکانیزمی که شورای صلح افغانستان شکل گرفته، ما با ماهیت شورای عالی صلح افغانستان هیچ گونه مشکلی نداریم. نفس صلح و کلمه صلح در حقیقت یک کلمه خیلی زیبایی هست که مردم افغانستان انتظار از صلح را داره که در افغانستان تامین شود، ولی باید میکانیزم های مشخص و راهکارهای مشخص باید وجود داشته باشه تا صلح در افغانستان تطبیق شود. این چه زمانی میتونه تطبیق شود که طرحهای عملی و علمی و راهکارهای درست و دقیق در رابطه با سال در افغانستان نهادی نشوه تا بتونه مردم افغانستان به سال دسترسی پیدا بکنه و با استفاده از نیروی نخبی بشری ما میتونیم که در افغانستان صلح را ایجاد بکنیم و افرادی که امروز در شورای عالی صلح افغانستان گرد هم آمده، همانطوری که طالب ها بارها شعارهای اینا را به نخود سیاه هم ارزشی ندادن و قطعا خواستار از این نیستن که با اینا صلح بکنن و باب گفتگو و مذاکره را با اینها باز بکنن و ما خواستار از این هستیم که مثلا شما با طرف گفتگو با طالب هست یا نه؟ من میخوام طرح خود بگوین، نه انتقاد بالای طرح دیگر. بله، ما طرحی را که ما میخوایم، من پیشتر هم اشاره کردم که ما با نفس صلح و با کلمه صلح هیچ گونه مخالفتی ما نداریم. بله، طالبان سر خبری کوی یعنی غواړي پیتات په میکانیزم کې شته چې طالبان سره مذاکرات وشي کنه؟ بله، ما خواستار از این هستیم که با طالب ها مذاکره میکنیم، ولی با آن دسته از طالب هایی که امروز خواستار از این هستند که با ما هم مذاکره بکنن، قانون اساسی افغانستان وجود داره، مطابق به قانون اساسی افغانستان و مطابق به معیارهایی که امروز در نظر داریم، مطابق به او ما میخوایم با طالب ها گفتگو بکنیم و یک مجرای قانونی و یک شورای درست و دقیقی را برش چی گونه تفکیک بالاخره قائل میشین بین طالب کی طالب میخواد صلح بکنه یا این طالب ناراضی حکومت افغانستان است و این طالب مربوط به القاعده است با این صلح نمیکنه؟ ببینید، وقتی شما وارد معادلات میشین و وارد یک روند میشین، طبعا صلح جاده یک طرفه نیست. وقتی که شما تقاضا میکنین از یک طرف که با شما باب گفتگو را بگشاین، طبعا اونا هم خواسته های از خود را داره و شما هم خواسته های خود را دارین. بنابراین با در نظر داشت خواسته های خود و در تفاهم به ای که اونا چی میخواین و شما چی میخواین، ایره با هم دیگر به بحث میگیرن و بالاخره در صورت که بتونیم به توافق نهایی دسترسی پیدا بکنیم، ما خواستار از این هستیم که با اونا صلح بکنیم.
صلح با کدام میکانیزم؟ باز هم من میگم مردم افغانستان طالب دشمن منافع ملی افغانستان میدن، کسانی که دشمن منافع ملی افغانستان با صلح میکنه یا نه؟ ببینید که طالب ها هم به دسته های گوناگون، تعریف ما که از طالب ما داریم، طالب را به عنوان یک جریان ایدئولوژیک، سیاسی و نظامی میپنداریم که هستن عده‌ای از افرادی که از بدنی حکومت جدا شدن و بنابر مظالم حکومتی و بنابر نارضایتی هایی که در درون حکومت وجود داشتن، اونا رفتن و پیوستن با صفوف مخالفین و امروزه اونا خواستار ازی هستن که در افغانستان صلح بیان، ولی بعد مجاری و راه‌ها و مکانیزم های درست و عملی و خواسته های اونا در نظر گرفته شود تا طالب ها را به میز مذاکره بکشانیم و با اونا حرف بزنیم. تشکر. کاله جنرال ستاسو ارزونم غواړم په همدې ټکو ولرم چې سولې ته په کوم میکانیزم چې ښاغلی ویال خبرې کوي او وایي چې موږ د سولې لپاره دا ډول میکانیزم لرو، له طالبانو سره خبرې کوو، له هغو طالبانو سره چې ناراضي دي، له هغو طالبانو سره چې غواړي زموږ سره خبرې وکړي، له هغو طالبانو سره نه چې په د القاعدې اړوند دي او په ایدولوژیک سطحه له افغانستان سره جنګېږي او د افغانستان د ملي منافعو دښمنان دي. ستاسو ارزونه په دې ټکو غواړم. د لوی بخښونکي خدای په نامه خپل د میز ملګرو ستاسو تلویزیون کار کوونکو او تاسو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. ګوره، د افغانستان دولت دپاره سوله یوه ضروري خبره ده، تر هغه وخته پورې چې په افغانستان کې سوله نه وي، په افغانستان کې به نه علمي، نه تعلیمي او نه اقتصادي هیڅ پروژه امکان د دې نه لري چې په افغانستان کې عملي شي. او دا موږ تاسو په د 15 کالو کې ولده چې سوله د ټوپک پوشپلې هم سوله ناممکنه ده چې افغانستان ته سوله د ټوپک پوشپلې به سوله راځي. ولې اوسنی دولت هم که موږ تاسو فکر وته که د سولې دپاره یې ښه درسته او منظمه ستراتیژي هم نه درلوده او میکانیزم یې درست میکانیزم یې نه ورته درلود. نو په اوسنی دولت چې نوی دولت راځي، د نوي دولت د کاندیدانو په وجود کې باید د سولې دپاره تر هر څه دمخه باید د سولې دپاره دوی خپل درست ستراتیژي باید ولري، درست میکانیزم باید ولري، تر څو په افغانستان کې سوله راشي. دا موږ تاسو ویلی ده چې د ټوپک په زور سوله نه راځي تر څو د ولې افغانستان د افغانستان دولت په افغانستان کې د هر څه دپاره افغانان خپل کلتور لري، خپل فرهنګ لري، خپل نرخ لري، خپل رواج لري. دی په افغانستان کې ډېر مشکل مهم پرابلمونه په افغانستان کې چې حتی د افغانستان استقلال په خطر کې لوېدلی ده، ولې بیا هم هغې دپاره افغانانو یګانه میکانیزم دا و چې هغه د جرګو د لارې افغانان سره ناستې جرګې سره کړي دي او د هغې د مشکل د نادرفه کېدو دپاره خپل یوه فیصله یې کړې ده، هغه فیصله عملی شوې ده او هغه به وجود ته راغلې. تاسو موافق یاست چې له طالبانو سره خبرې وشي؟ مالکوم طالبان ګوره د هر طالب سره ما نظر ده، د هر طالب سره باید چې نن ما ټوپک باید مخکې درته وویلې چې چېرته د هغې طالب سره چې ټوپک یې اخیستی ده یا د سیمې د استخباراتو په کرایه کې پروت یا د افغانستان دولت مرور شوی، خفه شوی، یا یو زمینه ورته مساعده شوی چې د افغانستان دولت په مقابل کې ټوپک راخیستی. ولې د غسم د خبرو زمینه باید مساعده شي، خبرې باید ورسره وشي، یعنی دغه استثناء باید پکې رانه وصل شي. ولې هغې خلکو سره په اولین خط کې باید داسې ستراتیژي باید جوړه شي چې هغه څوک چې د افغانستان د دولت موجوده دولت نه او د افغانستان د زورواکانو نه دغه پذب شوي دي، په تکلیف شوي دي، یا د بېځایه د بمبارۍ د خوا، یا د بېځایه په مابس کې اچولو په خاطر دغه متاثر شوي دي، او دغه اول خبرې د هغو سره وشي. ولې زمینه د هغه چا سره چې نن د افغانستان دولت سره د افغانستان سره جنګېږي، یا اوس هم پروګرام د مذاکرې باید موجود وي د نامزدانو په وجود کې چې دي، یا اوس هم زمینه د دې ته مساعد کړي چې د هغو سره هم خبرې وشي. نو ما نظر دا ده چې دغه میکانیزم چې په افغانستان کې رواج لري، په افغانستان کې فرهنګ ګرځېدلی، هغه جنګي دي.
د جرګو د لارې باید د دوی سره خبرې وشي. جرګو د لارې هغسې جرګې داسې جرګې نه لکه موجوده د سولې شورا چې جوړه شوې ده، دوه متخاصمې ډلې ته راځه چې دغه د طالبانو قدرت له منځه وړی ده، چې 15 کاله د افغانستان کې امارت یې چلولی ده، 15 کاله 15 نوې خاورې د دوی په لاس کې وه، هغې نه سترګې پټې کړو. او هغو په مقابل کې هغه څوک موږ په جرګه کې ونیسو چې هغه ورسره جنګېدلی ده دا 15 کاله. یعنې تاسو وایئ چې میکانیزم همدا سم دی چې افغان حکومت یې اوس محل لري، خو په افرادو کې باید تغییر راشي. زه به میم همدا باید غني شي، همدا میکانیزم همدا ځکه غني شي چې په دې میکانیزم کې په دا موجوده شورا کې چې موجود دي باید بې طرفه خلک، منلي خلک، سپینګیري خلک، د قومي مشران، د افغانانو د دود دستور د عناناتو په اساس سپینګیري خلک چې خلکو ته منلي خلک وي، بې طرفه خلک وي، په جنګ کې اشتراک نه وي کړی، تعلیم یافته اشخاص، مدني ټولنې، دا ټول پکې د دوی نه یو کمیسیون باید جوړ کړي شي، یو شورا جوړه شي. دغه شورا هم دا شورا هم داسې شورا نه وي چې د دولت تر تاثیر لاندې وي. دوست دولت باید امکانات ورته برابر کړي، دولت باید د دوی هر څه ورته آماده کړي، ولې دا استقلال عام وطن باید استقلال ولري. دا د دولت تر تصرف لاندې نه وي، دا شورا د بل څه تر لاس لاندې وي، دوی د عام وطن استقلال ولري، ولې دولت راتلونکی دولت دوی دپاره یو داسې میکانیزم ورته جوړ کړي، داسې امکانات ورته برابر کړي چې دوی د خپل د تاریخ په اوږدو کې چې دوی کومې فیصلې کړي دا غمیزه هم د افغانستان د دوی په وجود کې دا غمیزه حل کړي. مننه. ښاغلی استاد، ستاسو اردونه غواړم. طالبان په دوه ډلو ویشل کېږي. ښاغلی ویاړ وایي چې له هغه ډله چې غواړي له افغان حکومت سره یا له راتلونکي حکومت سره خبرې وکړي، له هغوی سره دې خبرې وشي او له نورو سره دې نه کېږي. تاسو بسم الله الرحمن الرحیم. دا خو منو موږ تاسو چې سوله هېواد کې یو اساسي ضرورت دی، چې پرته د سولې د امنیت راوستل په افغانستان کې د ژوند ټول محورونه وړاندې نسی. څه د اقتصاد په برخه کې، څه د فرهنګ په برخه کې، پرمختیاوې منته نه راځي. یقینا دا یو مشکل دی. دا سوال وړاندې کېږي چې ولې طالبان منته راغلل او ولې زیات تقویه سول. دا خبره باید وڅېړل سي چې ولې منته راغلل، د کوم ناخوالو په چوکاټ کې دوی تقویه سول، د چا لخوا تقویه سول. په دوه بودو کې باید مطالعه سي. یو بود داخلي دی او یو بود خارجي. بود داخلي کې یقینا موږ د افغانستان خلقو ته رسیدلی نه یو، په دې کې شک نسته دی. په طور د مثال په هغه وخت چې طالبانو سقوط وکړه، صرف ملا مادمر ما پیادیږي چې په چاونۍ کې دلته ځای درلوده او همالته ژوند کاوه، ولې یو زوراول شروع سول. طالبان ولې خپله کور کې کېناستل، مګر موږ ورباندې بمبارد وکړه، موږ بې ځایه ونیول. یو تعداد کسان په افغانستان کې د اقتصاد ستونزو په چوکاټ کې ځمکه چا ونیوله، په زوره زور واکان ونیوله، یا په کور یې حمله وکړله، خو سل مسایل مشکلات راغلل چې خلق بېزاره سول. تاسو اوس وګورئ دغه ولایت خواته کاري ولاړ سئ، یا د ښځې دعوا ده، یا د ځمکې دعوا ده، یعنی هغه خلک اوس فابریکې ته موږ وړي، بیا فابریکه ورباندې چلانېږي. یعنی موږ کولای نسو چې د قانون په چوکاټ کې د افغانستان خلقو ته ورسیږو، د اقتصاد کې نورو کې نورو کې بالاخره دا زمینه برابره سوه چې وم زغرول کنه. یو زمینه برابره کوي کنه ښاغلی ډېر حکومت ته حکومت کې داخلي بود وایم، عام خارجي بود لري، حکومت هم نسو کولای چې ورسیږي د افغانستان خلقو ته او قانون ښه تطبیق کړي افغانستان کې. یعنی فرهنګ د مجازات و مکافات راولي، یو ښه حکومتداري په افغانستان کې جوړه نسوه چې ګویا د افغانستان خلق د دولت په انداره کې په آینه کې خپله ځان وویني. ځان یې ونه لیدل، ځان یې هېر کړ. اقتصاد ضعیف، کور یې ونیول سو، ځمکه یې ونیول سوه، قاچاق مواد مخدر وجود درلوده، بالاخره خلق ورلو چې زما دعوا د حکومت کل کېږي نه، راځه چې طالب ته زه لاړ سم. اوس طالبان دام همداسې اشاره کوي چې دا کاندیدان د دغه حکومت اوس وګورې زه وایم په خارجي بود کې، خارجي بود کې موږ په نړیوالو ټولنو کې انتقاد لرو. په کراتو مراتو د افغانستان خلکو وویلی چې دغه کسان چې القاعده ورته وایي، تروریزم ورته وایي، یو تعداد ضد دولتي کسان چې ورته وایي، په پاکستان کې تربیه کېږي، هلته به سرنه مې روزل کېږي،
پاک امریکا چی د پاکستان قدیمی پارتنر دی دته دا داسې قوی نه ولې چې ورځ په افغانستان کې وجود لرم متد د افغانستان کې نو لاس بره لاس وهنه ولې کې دا یو مشکل د بود خارجي وو تا به سوال څه شو اوس نماندان ته هم اشاره کړه چې دغه نماندان هم له دغه حکومت کاندي چې وي دوی کولی شي بیا سوله راولې که ګورئ که هر څوک پاک اراده او نیت تصمیم د سولې د راوستلو دپاره راولي یقینا امنیت راځي هغه څوک چې ما په مقابل کې درېږي هغه هم انسان دی هغه هم فکر لري هغه هم کله لري هغه هم ژوند لري هغه هم هم آخرت ګوري هم دنیا ګوري څنګه کولی سي کوم انسان دی چې ضعیفه نقطه یا قوي نقطه ونه لري د کوم مفاظ له خوا نه وړاندې کېږي ورته باید دا خبره د یو سولې او د بحث د معاملې لاندې باید راسي چې څوک سوله غواړي د طالبانو په ډله کې څوک سوله غواړي که سوله غواړي بسم الله دا ګاز د میدان راځه کېنه راسره کېنه څه راځلې غواړي څه درته باید درکړم څه رقم وطن جوړ کړو څه رقم نظام جوړ کړو څه راغواړي نیم د ستا نیم د زما راځه او دیموکراسي اصول دی رابسو هغه څوک چې نه غواړي هغه څوک چې نه غواړي یقینا په دنور استخباراتي تاریکو کې بند پاتې دی هغه چې نه غواړي د هغوی خط بیلېږي د هغوی سره جلا یو فیصله د بینالملي اصولو پر بنیاد باندې یعنې د خارجي هیوادونو په منځګړتیا باندې په سازمان ملل متحد یا د امریکا یا دونو ملګرو هغو ته هم کېږي چې سړی یا ورته ورسي د هغو لرې حل فصل کړي او که نه نظامي حرکت هم په کار دی یعنې پس کاندیدان حرکت نظامي باید یو خواته پرېږدي یو حرکت دیپلوماتیک د بحث و مذاکرې د وطنوالي د افغانستان د خلقو د جرګو په چوکاټ کې د قرآن عظیم شان د اصولو پر بنیاد باندې هغوی چې د اسلام په خاطر وایي چې موږ جهاد کوو یا مثلا ځا کوو قرآن شریف د منځ کې کېږي چې راځي ورونه دا قرآن شریف دازه داته راځه چې د خدای په لحاظ د وطن کې سوله راولو یقینا یو څوک یې مني مګ هم خبره دې کې ده چې اوسنۍ اداره دا نیت نه درلوده دا تصمیم نه درلوده چې باید قاطعانه باید د چا نظر واخلي د پارلمان نظر واخلي د سیاسي ګوندونو نظر واخلي د خبرګانو نظر واخلي د ځینې کسانو چې هغه پوخ کسان دي ګورو موږ تاسې یو تعاملي حقوق لرو په افغانستان کې ډېر افغانستان غني مملکت دی داسې تعاملي حقوق لرو رسم رواجي نرخي حقوق هغه لرو کارونه لرو چې حتی دنیا ورته رانه پاتې ده د افغانستان د نرخ پر چوکات کې د تعاملي حقوق په چوکات کې باید مرسې خلقو ته مراجعه وکړي یقینا خلق مني نو په دې حساب سره هیڅ شی ناممکن نه دی په شرط چې اراده موجوده وي مننه من. خانه استاس ورزونه هم غواړم کوم ټکو ته اشاره وشو چې یو ضعیف مدیریت د حکومت ته اشاره وشو چې په دې کې خغل ری مردک هم شامل وو تاسو د مدیریت وګړي چې د خپل مدیریت کې چکر د چوکۍ پر سر د قدرت پر سر وتم رقوي وو ببینید مهمانا بحث کردن بالای صلح و امنیت دقیقا صلح و امنیت دو تا از پدیده است که صلح به عنوان یک روند مطرح میشه درجه تا زمانی که طرف های درگیر و متخاصم با هم دیگر نشینن و عمدتاً آسیب شناختی نشه که چرا از بدن حکومت اینا رفتن دلایل در کجا بود دلایل امیر تر شرکت که اراده موجود نبود در این افراد که میخواستن با مخالفین میشیشتن بالاخره به نتیجه میرسید من میخوایم به این نقطه برگردم برن این آسیب شناختی باید شود و بعد به موارد پرداخته شود تا زمانی که با طرف‌های متخاصم و با طرف‌های درگیر جنگ با هم دیگر نشینیم قطعا امنیت در افغانستان امکان پذیر نیست. بحث میکانیزم شورای عالی صلح افغانستان را جناب استاد اشاره کردند. میکانیزم و ساختار در شورای عالی صلح افغانستان طوری بود که
گروه‌هایی که در گذشته با طالب‌ها درگیر جنگ بودن، اینا آورده شدن در شورای عالی صلح افغانستان ابقا شدن و ششتن و یک گروه دیگه هم که در گذشته ها به یک نحوی در رژیم طالب‌ها اونا کار میکردن، اونا هم درجا شدن. پس چگونه منطق میپذیری را که دو تا از گروه متخاصم با هم دیگر در یک شورا بشینن و سرانجام هدفشان ای باشه که با طالب‌ها مذاکره کنند؟ حال چی باید کرد؟ حال روی حال گفت من پیشتر براتون اشاره کردم در این مورد که زمان میشه که صلح با طالب‌ها ایجاد شود، ما با نفس شورای عالی صلح افغانستان هیچ گونه مشکلی نداریم. ما میخواهیم که روند تقویت شود و افراد نخبه بشری وارد از این روند شوند. استاد آقای استاد نقطه را اشاره کرد که اینجا پاکستان هم هست و پاکستان اشاره میشه که تمیلگاه تروریست هایی که در افغانستان کار میکنن و امنیت خدشه‌دار میسازن. در رابطه نظر شما را میخواهیم، با پاکستان گفتگو یا نه با طالب گفتگو؟ هر کشور، پاکستان به عنوان یک همسایه ما، وقتی که طالب ها از اون طرف سرحد تقویه میشن و وارد افغانستان میشن و اینجا اعمال خرابکنان رو در افغانستان انجام میتن، شما ببینید امروز بحث و جنگ و درگیری بالای دوست استراتژیک بودن هسته. پاکستان به عنوان یک دوست استراتژیک و شریک نزدیک ایالات متحده آمریکا است و در عین زمان ایالات متحده آمریکا هم. بنان حال پاکستان درگیر چی هست برا ما؟ درگیر از این هست که افغانستان را نگذارن و اجازه نتن که افغانستان به عنوان یک دوست استراتژیک با ایالات متحده آمریکا مطرح شود. پس موقف شما در قبال پاکستان چیه؟ بله، ما میخواهیم که به عنوان پیشتر استاد گفتن دیپلماسی یگانه مجرایی که میتونه استدلال، منطق و بر اساس یک محاسبه و راهکار و طرف ها با هم بشینن و به یک نتیجه و به اجماع نظر برسن. بحث دیگر که میخواهم اشاره بکنم دموکراسی. نه، ما نمیخوایم روی دموکراسی گپ بزنیم، ما میخوایم روی سوال ما گپ بزنیم. من نقطه را اشاره میکنم، مدیریت آقای عبدالرحیم وردک تحت سوال است، به خاطر که نتونست در 8 سال گذشته که در سر قدرت بود، 12 سالی 8 سالش در سر قدرت بود، نتونست با پاکستان گفتگو بکنه و با پاکستان قناعت بده که صلح در افغانستان به نفع پاکستان و نفع افغانستان است. پس حال چگونه مطرح میسازه که من میخوام در افغانستان صلح و ثبات میارم؟ ببینید، تیم ما معتقد به این هست و کاندیدی که ما امروز داریم دقیق در ساختار حکومت اینا سهیم بودن. در ساختارها زمانی که افراد وارد ساختار میشه، شما هیچ گونه توقعی از این را نمیداشته باشید که یک فرد به تک فردی خود بتانه همه موضوعات را حل بکنند. در ساختار تمام افراد، ما شما وقتی که میشینیم افراد ساختار را میسازه، تشکیلات را میسازه. در این ساختار با تمام ما شما یک هدف مشخص داشته باشیم و تمام منسجمان و تیموار با هم دیگر کار بکنیم، سرانجام به یک هدف نهایی برسیم. ساختار ما اشاره میکنم مسئولیتی که مربوط آقای رئیم وردک بود، فقط دیوال کردن وزارت دفاع تا که انتحاری به منزل سه وزارت دفاع میرسه، این ساختار ما نمیتونیم کنترل بکنیم. پس از ساختار کلی چگونه گپ میزنیم؟ که ما تمام ساختار افغانستان تحت اراده خود داریم و میتونیم این مسئولیت را برداریم. آقای وردک به عنوان جزء از این نظام بود و به عنوان مأمور رئیس جمهور در اونجا کار میکردن. بحثی که بالای اردو مطرح میشه، اینجا مهمان ها حضور دارن در این بخش، عمدترین وظیفه ای را که اردو و ارتش میتونه به عهده داشته باشه پاسداری از مرزهای افغانستان هست. پاسداری از وزارت دفاع که دیوار بکنن قطعا این موضوع نیست. طبعا باید آمادگی های خود را داشته باشند. وقتی که یک فرد وارد ساختار میشه، طبعا او باید از امنیت خود دفاع بکنه و پیش زمینه های را باید در نظر بگیره تا جانش و امنیتش در خطر نباشه. هر فرد وقتی خود نتونه تامین امنیت بکنه، میتونه افغانستان تامین امنیت بکنه؟ در مثالش عرض گفتم که تروریست به منزل سه وزارت دفاع میرسه و در اونجا دستگیر میشه و بالاخره از بین میره. شما هیچ انتظاری نداشته باشین که در یک مقطع زمانی بسیار کوتاه شما بتانید تمام موضوعات را حل و فصل بکنید. تنها این موضوع در افغانستان مطرح نیست، شما در کشورهای پیشرفته شما میبینید که این موضوعات هست، انتحاری هست. چگونه میتونیم شما با این پدیده مخرب شما برخورد بکنید؟ این زمان کار داره، زمانگیر هسته تا با این پدیده های مخرب شما مبارزه بکنید. اردوی 195 هزاری که امروز از لحاظ ساختاری و از لحاظ فیزیکی و توانایی از ایره هم داره که از مرزها خود پاسداری بکنه، ایره نمیتونیم شما نادیده بپندارین. این همه خودش پیشرفت هست، این همه خودش دستاورد هست. پس ای که دوستا چه قضاوت میکنن، این به دست خود از اوناست. تشکر کاغل جمال استاس وردونم قایم. اردو واقعا
پرمختګ کړی که څنګه په اردو وغږېږي په تشکیل هم وغږېږي او په خپله ساختار د اردو هم وغږېږي ډېرې انتقادونه موجود دي چې د یو قوم خلک پکې ډېر د بل قوم پکې کم او هغه ظرفیت ته هم نه دي رسېدلي چې وکولی شي د افغانستان ټول مسؤلیت پر غاړه واخلي. ګوره د اردو په تشکیل یا په اردو په جوړونه کې درې شیان ډېر مهم دي. ودره د اردو ښه تجهیز د جنګي تخنیکي او تامیناتي د نقطې نظر نه باید دا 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 تجهیز شوی وي. دوهمه ښه تعلیم او تربیه یې لیدلې وي او د دې تجهیزولو دپاره او تعلیم کولو دپاره ښه لیډرشپ باید ولري تر څو چې لیډرشپ سم لیډرشپ ونه لري نه موږ تاسو اردو تجهیز کولی شو او نه تعلیم تربیه کولی شو. لیکن په دې دولسو کالو دیرلسو کالو کې په افغانستان کې د افغانستان اردو د تجهیز د نقطې نظر نه هم ضعیفه ده، هیڅ تجهیز شوی نه ده او د افغانستان اردو د تعلیم تربیه در حالې چې تجهیز نشي تعلیم تربیه د تجهیز په وجود کې کیږي. لیکن هغه وخت کې تعلیم در حالې چې موږ ټانک ونه لرو د کوم ځای نه به ټانکیس ورته تربیه کې تعلیم تربیه به کې در حالې چې موږ جنګي تیاری ونه لرو څنګه به ته پیلوټ ورته تربیه کې او دا په لیډرشپ کې کیږي. لیډرشپ هم یعنی څنګه لیدرشپ؟ لیدرشپ باید مسلکی وي، لیدرشپ باید تعلیم یافته وي او لیدرشپ باید په د اردو په تجهیزولو کې په سنبالولو کې باید دوی مهارت ولري. ولې د افغانستان اردو د دې ټولو شیانو نه ضعیفه ده، دا تکمیل نه ده، نه تجهیزات لري نه تعلیم تربیه سالمه شوې ده او نه لیدرشپ مسلکي لیدرشپ ده. مسلکي لیدرشپ وجود نه لري. نو په اوسنیو شرایطو کې موږ د اردو د تکمیلولو دپاره او تجهیزولو دپاره موږ د دولس کاله سم کار نړیوالې ټولنې هم توجه نه ده کړې، خپلو تعهداتو ته وفاداري نه ده کړې، د افغانستان د اردو لیدرشپ هم نه ده توانېدلی چې د هر لارې نه وي اول د اردو په مورد کې دوی یعنی یو ستراتیژي ورته ولري د تربیې دپاره د تعلیم دپاره دغه کومو کنفرانسو کې چې د اردو د تجهیز دپاره خبرې شوي دي، تعهدات شوي دي، هغه هم نه دي تعقیب شوي، هغه هم نه دي ورکړل شوي. ولې رابشو په اوسنیو حالاتو کې تر کوم حده چې اوس موږ انتخابات تر مخته لرو، ولې زه دا نه شم ویلی چې زموږ اردو زموږ پولیس هغه د لس کاله پخواني اردو او پولیس دي چې نوي بنیان ګذاري شوي وو. لیکن زموږ اردو تر دې حده پورې تجهیز شوې ده، تر دې حده پورې تعلیم و تربیه یې لیدلې ده په موجوده سلا کې او تر دې حده پورې او لیدرشپ یې هم څه ناڅه تجربه یې پیدا کړې ده. نو په اوسنیو شرایطو کې موږ اطمینان لرو، زه اطمینان لرم چې د انتخاباتو امنیت شپېته فیصده اویا فیصده تامینولی شي د امنیت. ولې یو شرط بله هم موجوده تر هغې وخت پورې دا تامینولی شي چې د افغانستان دولت په دې کې مداخله ونه کړي په ګډوډولو کې، د خارجي قوتونه مداخله ونه کړي په دې کې، او خلک د اردو سره او د امنیتي سکتور سره خلک همکار شي او دولت همکار شي او د خارجي ناتو قوتونه همکار شي، امریکا همکار شي د شفافو سالمو انتخاباتو راوستو پورې تر څو افغانستان خلک وتوانی د پخپله خوښه یو نامزد کاندید ریاست جمهوري د دوی په خوښه منځته راشي، هغه وتوانی د افغانستان ته د دې مشکلاتو نه راوباسي. ښاغلی استاد، ستاسو ارزونه هم غواړم. اردو ته اشاره کیږي چې اردو پرمختګ یو لویه پرمختګونه ده چې موږ کولی شي د خلکو اعتماد راجلب او موږ راه ترلاسه کړو. مخکې د دې چې خبرې کوم زه یو شی وایم، په دولتداري کې در یو زعامت څو شی مطرح دي. فردګرایي ورته وایي. فردګرایي دا ده چې خپله شخصیت که په وزارت دفاع کې دی، که وزارت داخله کې دی، که رئیس جمهور دی، که رئیس عمومي دی او ځای دی، د ده هغه شخصي کرکتر، شخصي تجربه او شخصي لاسترون او علمي اکادمیک برخورد څنګه دی، څومره نظرات لري، څومره طرز تفکر لري، څه دکتورین لري د یو نهاد د تقویې دپاره. بله خبره چې ډېره مهمه ده، نقشګرایی ده.
وقت چې وزیر دفاع یا څوک سول یا وزیر داخله سول یا رئیس جمهور دی مملکت سو د څوکۍ ورته کم صلاحیت ورکړل چې څه باید وکړي کم صلاحیت یې ورکړل بل څه وکړي بل دیوان سالاری ده دیوان سالاری ساختار دی حکومت دی چې وزارت دفاع وزارت داخله هر وزارت چې په خپل موقف کې موقع کې په اصطلاح یو ډېر لوړ نهاد دی ام عملی پراکتیکی نهاد دی او ام ستراتیژیک نهاد دی دوی څنګه کولی سي په طور د مثال وزیر د دفاع زمونږه هر څوک چې وي که وردګ صاحب وک هر څوک نوس دی دا باید پوه سي چې زه چیرې یم زما مملکت څنګه دی زما اردو څنګه ده زما په مقابل کې څوک قرار لري څوک تمویلوي عسکر د کوم ځای راځي زه څه ظرفیت لرم زه څه امکانات لرم څه نظریات باید حکومت ته وړاندې کړم یوازې رئیس جمهور دا کار کولی نه سي دا رئیس جمهور څوک تکمیلوي وزیر دفاع وزیر خارجه همچنان د نورو وزارتخانې په طور دنیا مثال واورم په عراق باندې حمله شوه وقتی چې عراق باندې حمله شوه طبعا هغوی د نقش درلوده خپله وظیفه درلوده امریکا هغه نظر چې په عراق په مقابل کې درلوده مراجعه وکړه وزارت خارجه ته چې که مونږ په عراق باندې حمله وکړو څه خبرې به راسي هغوی ورته نظر ورکړه چې هېڅ خبره نه ده وزارت دفاع ته مراجعه وکړه چې څه نظر لري بالکل صحیح ده بس ټول هغه کمپنیو ته وویل چې ما ته سوا تکمیله کړه پارلمان ته لاړ شورای امنیت ته د دې مشروعیت یې واخیستل چې صلاحیت کیمیاوي لري دا مشروعیت کاذب ترلاسه که بالاخره دغه مقابغه ارکان چې اساسی ارکان دوی ته نظر ورکه یو تنها بوش د کار کولی نسه بوش د نور نواسه اوس موږ وزیر د دفاع باید یو دکتورین ولري چې زه څه کولی سم څه به راشو په اردو باندې به وغږېږو اردو کوم حد ته رسېدلې واقعا دا لاسته راوړنو له پرمختګونو حسابېږي که نه دا یو روان دی چې تر دې مهال هم په دې کې شک نشته دی یو شی باید ووایو چې موږ د صفر نقطې ته اشاره نه کوو یقینا اردو زموږ ډېره د مخکې نښه شوې ده او موږ ورباندې افتخار کوو په هر سرباز باندې چې هر افسر باندې چې په اردو کې دی او که په پولیس کې دی او که په امنیت کې دی ولې راغلو دې ته چې ما په نظر باندې باید په اردو کې ملي وحدت ډېر قایم سي په حساب د 50-50 د چا له خوا نه د چا له خوا نه چې څونه زه معرفي کړم څونه مدا معرفي کړي یا مثلا د کومې وزارت خوا ته که قوم نه راسي دا خبره منتفي ده یعنی باید دا نه وي بله خبره حزبی سیاسی مسائل په اردو کې باید قطعا وجود نلري مجاهد او غیر مجاهد دا خبرې باید بالکل د افغانستان د ملي اجندا پر چوکات کې باید اردو جوړ شي یو شی چې موږ همیشه دې باندې اشاره کړې ده اردو د افغانستان په حساب د مکلفیت عسکري چې په افغانستان کې یو فرهنګ دی یعنی د افغان عسکر خپله کمربند وځي ماچیکوي د ملاکې تلي دغه پیسې چې ورکوي ور دي کې ماشتې ورکړي کور یې آباد حکومت ولی دغه مکلفت باید رواج کړي چې په حیث وطن چې حب الوطن من الایمان یعنی دوست داشتن د وطن د ایمان د عقیده ده یعنی خپله اسلام هم په دې کړی چې در دفاع د وطن سي دغه سیستم که رواج سي ولی ماشت یې ورکړي مثبت یې وکړي دا سر بله خبره باید تجهیزات مو دغه اوس جلال صاحب وویلې زه نیمه نظامي یم زه مسؤول دفاع وکړه کابل د ښار وم د ډاکتر صاحب نجیب الله په وخت کې زه درته وایم چې د کابل د ښار امنیت ما په لاس کې و زما د جنرالانو په لاس کې و یعنی خبره دې کې ده چې موږ کاملا باید مترسط اوسېږو دا اوس ترې عسکر وګوره خوله یو رقم بوټې بل رقم دریشي بل رقم ته اوس وګوره بادیګارد روان دی د یو چا پسې دلته صاحب خوله یو شی دسمال گردن په غاړه دسمال په غاړه تړلی دی تا څه رقم عسکري ده وګوره دا رقم باید ونیو اوس ته شپږ صنفه د نظامي که زما غلطه نه کړم جواز شپږ صنفه د نظامي ته اوس کمبود لري د ډاکټر صاحب نجیب په وخت کې دا تیاره به سبایي چې جیکه شوه دوه تیارې سیخ به تللې په ټول مرز باندې ګرځېلې بېرته راتللې باور وکړئ چې که یو چا په پوه کې تصمیم نیوي په چمن کې یا په کویټه کې هر ځای کې تصمیم نیوي د غزه نه دا خبر کېدی چې وروره دغه سړی نمبر په دغه نمبر به سړی په دغه نمبر د پښو راغه افغانستان په داخل سه ونیسه نیول کېده اوس وروره راځي شیردل برو پردل بیا هېڅوک یې نه مني دا خبره غلطه ده نو مننه
هغه لاسترولنه یا ازو پرمختګ کې شما اشاره کردین کې پیشرفت صورت گرفته کې مثل در اردو افغانستان اما همو سه نقطه هم رد شد که تجهیز نیستن از نگاه تعلیم و تربیه درست ندیدن از نگاه لیدرشپ درست نداشتن که بالاخره بتونن حالا همین مسئولیت هم میتونست برداشته از یابی شما روی اول روی همین نقطه میخوان که چقدر قابل بحث است دوستا حرفای خیلی منطقی را اشاره کردن و قطعا این موضوعات را هم رد نکردن که در اردو پیشرفت صورت نگرفته اردو پس این چیزی را که اشاره کردن که این سه نقطه پیشرفت اردو را نشان میتر سه نقطه تحت سوال است بله در مورد تجهیز اردوی ملی شما ببینید که تا زمانی که در درون حکومت افغانستان هم در درون و هم در بیرون یک اراده سیاسی قوی ایجاد نشه شما انتظار از این را نداشته باشین که اردوی افغانستان تجهیز شوند یک اردویی که در گذشته در زمان دکتر نجیب الله شما ببینید که چی یک اردوی منظمی داشتیم از هم از لحاظ ساختاری هم از لحاظ کمیت و کیفیت و در تمام ابعادش ولی اردو تک تک شد اردویی که پارچه پارچه شد ولی یک زمان و یک مقطعی بسیار کمی بود یک دهه که ما شما امروز ای اردو 195,000 را داریم ولی ما شما زمان نیاز داریم ای همه پیشرفت ها را زمان بر ما نشان خواهد داد ولی دوستان استراتژیک ما کشورهایی که وارد افغانستان شدن اینا باید قطعا با ما همکاری بکنن و در صورت عدم همکاری اینا شما انتظار نداشته باشین که اردوی ملی افغانستان و بخشای امنیتی تسلیح و تجهیز شود تشکر باز بل تیکی تزه اشاره کنم اگه دا چه خواه حکومت داری چه دول رامن تکی دیشی پا خواه حکومت داری هم که بس وکی دخی حکومت داری لپاره ده تاسو ترها و پلان چه دا چه دول رامن تکی دیشی بله در حکومت داری خوب میبینید شما چند چیز را ما میخواییم مد نظر بگیریم حکومت بیشتر از یک دهه در افغانستان ما خیلی اندوخته ها و خیلی تجارب هم از این حکومت گرفتیم و یک حکومت نیمبندی که شکل گرفت در ارگان ها فساد وجود داشت در ارگان ها انکشاف نامتوازن وجود داشت در ارگان ها بحث های منفی دیگه هم وجود داشت که باید با اینا برخورد صورت بگیره عمده ترین موضوعات را که ما میخواییم در بخاطر ایجاد یک حکومت داری خوب مد نظر بگیریم چند چیز هست شما ببینید که اصل رضایت هست وقتی که حکومت ها شکل میگیرن باید یعنی مشروعیت حکومت ها و مشروعیت یک نظام از اصل رضایت منشأ میگیرد تا زمانی که در حکومت تمام افراد یعنی مورد پذیرش تمام ابعاد و تمام طرف ها قرار نگیره شما نمیتونین یک حکومت درست و یک حکومت مقنی به تمام افراد را شکل بتین دو اصل مشارکت هست در مشارکت به نام خیانت یا واقعا مشارکت قطعا در اصل مشارکت تلاش ما بری هسته که تمام افراد به اساس شایسته سالاری نه به اساس مصلحت هایی که همین ترکیب اولی که اشاره شده به اساس شایسته سالاری است در رأس بله. آقای رئی مردک معاونش آقای انوری و آقای بله ترکیب ما با ترکیب برمیگردم اصل مشارکت اصل شایسته سالاری هست زمانی که ما اصل مشارکت را مطرح میکنیم در اینجا حکومت ها یا روند ها و افرادی که در رأس وزارت های سکتوری و در رأس ادارات قرار میگیره ادارات از انحصار شدن جلوگیری میشه و تمام افراد میتونه در قضایا از نقطه رأس مشارکت در نظر گرفته شده یا نه از نقطه بله. رأس ترکیب شما اشاره کنین سه زبان بله این ترکیبی که اشاره میکنین بله. یا سه قوم یا سه ملیت این ترکیبی رو اشاره میکنین این مشارکت است بله من میخوام براتون توضیح بدم بر اساس شایست سالاری است من میخوام براتون توضیح بدم تیمی که ما امروز داریم و تیمی که ما امروز وارد کارزار انتخاباتی شدیم ما نمیخوایم بحث های هویتی و تباری را ما نمیخوایم در جمع مطرح بکنیم ما پشتون پس مشارکت در نظر نگرفتین مشارکت به اساس شایسته سالاری است نه به اساس قومی ملیتی من بیشتر براتون اشاره کردم به اساس شایسته سالاری ترکیب ما هم شکل گرفته و ما میخوایم که در ادارات سکتوری و در دیگر ادارات هم بحث شایسته سالاری را مطرح بکنیم نه زبانی نه سمتی نه تباری و هیچ موضوع دیگر بحث سوم اصل برابری هست تمام افراد در یک نظام هم از رأس تا قاعده در برابر قانون اینا یکسان می باشند و قانون با اینا یکسان تطبیق می شد در اجتماع در مورد حکومت داری خود نقطه دیگر را اشاره می کنم که شما اشاره داشتین فساد بله جلوگیری فساد چگونه در حالی که اشاره می شه که در زیادتر معادلات و معاملات که از طرف وزارت دفاع در رأسش آقای رحیم وردک بود و حتی بچش که آقای حامد وردک بله کارهایی که صورت گرفته که تمامش فساد بوده
جلوگیری از وانه تانست مثلا میتونه از اردو ملی استفاده میشد، کمپانی سکیوریتی بود، اموال مردم از اردو ملی استفاده میشد، پیسیش بچه رحیم وردک ترجیب میانداخت. ببینید یکی بحث های این که است که ما و شما حرفا را از بیرون مشنویم، یکی که شما در ما عملا دیدیم از کابل به خوست انتقال میشد، تمام جای اردوی ملی استاد بود قبل. اما پیسیش کمپانی سکیوریتی از آقای حامد وردک بود. ما نمیپذیریم ایره که از اردوی ملی به گونه های منفی استفاده شده باشه در کمپانی سکیوریتی، و ای من فکر بکنم یک توطئه باشه علی تکت ما و علی تیم ما، و ای که افراد چون این برچسب ها را با وزارت دفاع فساد وجود نداشت. بله فساد وجود نداشت. من نمیگم که فساد وجود نداشته، پس ما نتونستیم از یک اداره کوچکی را که در رأس او بودیم فساد جلوگیری بکنیم در تمام حکومت میتونیم؟ باز هم ما برمیگردم به حرف قبلی ما، یعنی زمان اراده شداریم، کوشش خود میکنیم، اما قطعا نمیتونیم جلوگیری کنیم. ما میخواهیم بپردازم به پرسش شما. ما میخواهیم که به صورت قاطعانه با چنین پدیده های مخرب که لایه های اجتماعی از او متضرر هست با از او برخورد بکنیم، ولی زمان نیاز هست. اراده سیاسی ما داریم، تکت ما و برنامه های جامع و کامل به خاطر از بین بردن و محو فساد و درهم شکنی از این وجود داره، ولی زمان نیاز هست. یعنی شما در یک زمان کوتاه نمیتونید که با تمام پدیده ها و با تمام ساختارهای منفی که امروز در افغانستان وجود داره، با توجه به جامعه سنتی و جامعه قوم‌گرایانه که امروز وجود داره، نمیتونین شما با تمام پدیده ها به یک بارگی برخورد بکنید. یعنی اراده جدی دارین که مبارزه میکنین؟ تشکر. کاغل جنرال استاس و ارزوان هم گوارم که حکومت داره تا راتون که حکومت کچه تا کاغل ایرین ورده که هر تو که راست رازی او پا کولشی با یو مخا فساد دورد کی که چنگه نکوره فیزی سب خا حکومت داری خا شایسته سالاری غواری شایسته سالاری باید موجوده وی او خا حکومت داری دست حکومت داری چه حاکمیت قانون عملی کریشی در حقا حکومت داری غواری او خا حکومت داری یعنی مکافات او مجازات باید خا حکومت داری ولری کار اهلی کار تا باید وسپارل شی او کچیر تا داغ نواقیس یعنی کار اهلی کار تا وسپارل شی شایسته سالاری موجوده وی او مکافات او مجازات موجود وی پختن موجوده وی باز پرسی موجوده وی نو فیضی صاحب تا پا دی پیمان والا را چه دی پیسات گراب را چیتیگی زبا بلتا کی تا شرکم دقی یویل سنو ماندانو واقعا دقی ترکیب تا پکاتو چه پراس که یو نفر پا پا ماوین بل سوک بل ماوین بل سوک تو گوی واقعا دا شایسته سالاری پر اساس دقی خلق غوره کری کنه در رای پر اساس او دا قومون او مذهبون پر اساس چه نفوس یا دا سمتون پر اساس چه پا اگو سیمو کردیل لری نو یوشه بل زلطا فیضی صاحب دا افغانستان اداره د اول د بن مشارکت اداره جوړه شوې ده او دغه دولس کاله دیرلس کاله په دې مشارکتي اداره مې تیر شوي دي، لیکن دغه اوسنۍ دوره دغه لس کاله یا پنځه کاله نور هم دا ټیم یا بل ټیم کوم چې انتخاباتو ته راځي کېږي دغه مشارکتي اداره به موجوده وي، دا یو دم لمنځني شوړی دا به موجوده وي، لیکن په دې کاندیدانو کې زه یو څه په دې کې وینم چې هر یو کاندید دینه د نامزد پوښوی ده په دې کې چې دغه تېره مشارکتي اداره د افغانستان په ګټه نه وه، دا ځکه په ګټه نه وه چې تېره مشارکتي اداره یو څوک یو چا سره چې وزارت هغه وزارت د تاریخ نه دغه قوم وزارت و، لیکن د اوس چې دغه به معاونې د یو قوم ده او دوه معاونې بل معاونې د بل قوم ده او رئیس جمهور د بل قوم ده، نو ممکن دا ناخوالې دوی لیدلې وي او اوس دوی هم اوس په دې لټه کې دي د دوی هغه چې وینو دا مناظره چې موږ ولیده د دوی هغه د طرحې چې وینو نو دوی هم دې نقطو ته متوجه دي، او که چېرته دې نقطو ته متوجه نه شي لکه دغه موجوده دولت چې ناکامه او جاته د دوی دولت به هم داسې ناکامه او جاته وي، نو دوی باید په خپلو طرحو کې دغه څو شایسته سالاریو مکافاتو مجازاتو او د
مسلکی بودن او دغه ته متوجه شي د په چوکات کې دوی باید سالمه اداره منځته راولي او سالی او بازوي او ترڅو دغه د خالي چې موجود دي دا کنټرول کړی شي او که چیرته سالمه اداره منځته راولي حاکمیت قانون په افغانستان کې تطبیق شي شایسته سالم مامور منځته راشي مکافات او مجازات جات باسپورس موجود نه وي او خپل امنیتي سکتور د تجهیز لپاره هڅې ونه کړي نو زه درته وایم چې د افغانستان به دا بدبختي وي چې پاینده کې به وطن مخامخ وي. مننه مننه ښاغلی استاد، ستاسو ارزونه هم غواړم. دغه یولس تنه نوماندان په دغه ترکیب سره کولی شي سالمه اداره رامنځته کړي که څنګه؟ ګورئ، داسې دا سوال مه کوئ چې کولی شي که نشي کولی، آینده خدای پوهېږي. دا آینده تعلق لري. ولې یو شی زه وایم، کاندیدان هغه شی خلکو ته وعده ورکړي چې کولی شي. اول دا اوس داسې دی نه کړي چې غر دې ورته غوښه جوړ کړي او سیند دې ورته شوروا جوړ کړي، چې عملي کېدای شي او امکانات لري. دوام دا چې وقتی چې کاندید انتخاب سو راغی، یوه قوي ملي برنامه د افغانستان د ستونزو شرایطو مادي او معنوي شرایطو په چوکاټ کې باید جوړه کړي، او د خودګاه کامګي نه چې اوس روانه ده، چې هر څوک یو سړی خپله کار وکړي، نور څوک یې کار کولی نسي، دا خودکامګي نه او د غرور نه باید صرف نظر وکړي. کاندید باید اصل نخبګري ته یا الیتیزم ورته وایي، دې ته باید زیاته توجه وکړي. دې دپاره چې یعنی د ضوابط د روابطو پر ځای ضوابط ته ورسي. فرق نه کوي چې زما د ازاره وروره څو نفره مثلا ښه قوي قوي کادرونه دي، د پښتون څونه دي. دا چې وایي چې نیم دستان نیم د زما دا 50-50 د حقیقت کې یوه خبره چې وطن مسلحت ته بیایي، مسلحت چې راغی دلته کس و ناکس ټول هغه ادارې ته راځي چې بحران اداروي، بحران دوران سالاري منته راځي. نو په دې حساب سره دغه دې ادارې چې نقص وکړه مسلحتو ته بته ته به یوه خبره کوله چې بیا در بهته بهی چوکي میتم تو به انترکو به توی میتم بهی تو ته وعدې کول په اصطلاح دا ډېره غلطه خبره ده. بل پلان فرهنګ د مجازات و مکافات باید رایج سی. افغانستان که جنگ نیست رایی، مگم بی قانونی ده، بی دسپلینی ده، انضباط وجود نداری، مکافات و مجازات نیست رایی. سرای من میگن که سبا خسی کیگی، از خبر رب مال من ده، اگر چاچی خیلی کار وکر، اگر به تقدیر کیگی نه، خیلی ماشو تمام ارکان کیگی. بل دا چاکمت قانون راسی، مردم سالاری باید بند راسی، قانون پش د راست تر قاضی پر پټول باندې تطبیق سي، په باندې تطبیق کیږي، مګر په ما ماما باندې کاکا باندې نور باندې نه تطبیق کیږي. دا غلطه خبره ده. یو سړی چې په تیارو کې مواد مخدر وي نه محاکمه کیږي، مګر یو سړی چې نیم کې نو د خربل بار کړی په شار وي، دا هغه سب زمانو کې چور کیږي. دا غلطه خبره ده. ځواب پلان 5 ساله دقیق طرح او تطبیق کی د افغانستان د شرایطو سره سم، باید دنیا د مفکوره سره سره سم. بل خبره وام په ټول منفی پدیدو په وړاندې، لکه فساد اداري، فساد اخلاقی، نور ټول شان پر ضد باندې یو تدابیری پلان باید جوړ کی او تطبیق کی. د مسلحت نه بېځایه واسي نظام امنیتي و اقتصادي و فرهنګي سیاسي ته دی ډېر توجه سي. موږ باثباته ډیپلوماسي باید ولرو. نو موږ د دنیا سره به دوسه آخره خبره کوم. یوه آخري په نتیجه کې ښه حکومتداري 15% چی شه راولي؟ امنیت راولي. 15% هغه سرکشه به په اردو باندې ولو خلاص. مننه له تا درنو مېلمنو ښاغلي نصیر ویار، ښاغلي هایګل جنرال هایګل سلیمانخیل، ښاغلي میاګل خالد څخه دا لازم خپرونه. تر بلې خپرونې چې زه بیا تا درنو حضور تازه رېږم، تاسو ټول په لوی وبښونکي الله سپارم. الله مو منل شي.